نه ویډیو د کبیر اپریدی پېښور ریسټورانت والا د پاره او د پېښور سیل لا باندې وکنه چې هوټل ته در شو تاسو سره ملاقات وکړو. نور خو هم دې کدوانو ګردې را لپغې کړې. تازه تازه سبزی ده خو څوک یوه ورځ خو نه ده کنه په مخ کدواني. او ستا د ریسټورانټ هغه غټې غټې مجمې او زمونږ نور خو غپې. ستا هره ویډیو د پښتنو د ترقې دپاره د پاکستان د ترقې دپاره نو په دې وجه زه تا ته سلوټ کوم. کبیره پریدی که ستاسو هوټل ته زه در نه لالم انشاءالله د دې کدوانو نه به دم پوخ پخوم. کبیره پریدی که غوښتلی نو په اسلام آباد کې هم هوټل کولاوالی شو، داسې په نورو جیبونو کې هم کولاوالی شو، خو هغې راغلی او په پېښور کې مونږ ته ښه ښکلی غټ هوټل ساز کړی. تاسو به ډیر ښه پېژنئ، ډیر زبردسته کس دی کبیره پریدی په خپله باندې او ډیر خاندانی کس دی. د کبیره پریدی په وجه زه ټولو اپریدیانو ته سلام کوم او کبیره پریدی زنده باد او د هغې رسټورانټ هم زنده باد.